Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. My dear students, today we are going to start a new lesson, a new unit. Today we are going to study Unit 13. The first lesson of this unit is our today's lecture. So, this lesson is in your grade 7 English book, page 121 to 123. So open your books, turn to page 121. Let's start and finish the first lesson of Unit 13. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله مند یم چې ښه هم اوسئ، ښاد هم اوسئ. نن ورځ موږ د اووم ټولګي د انګلیسي د مضمون یو نوی لوست لولو، خو پیل یې د څښتن تعالی په نامه باندې کوو. نن ورځ دیارلسم څپرکی هم پیلو، لومړی لوست لولو او دغه لوست تاسو د همدغه کتاب د اووم ټولګي د انګلیسي د مضمون په 120 نه تر 123 پاڼو کې دی. تاسو مو کتابونه را خلاص کړئ، 121 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دیارلسم څپرکی هم پیل کو او لومړنی لوست یې ولولو، پای ته یې ورسوو. But my dear students, before to start the Unit 13, let's have a short look to the previous unit, which was Unit 12, and the title of that unit was Review. And on that unit, we reviewed all 3 previous units. Unit 9, Unit 10, Unit 11. The title of Unit 9 was My Clothes. The title of Unit 10 was My Body. The title of Unit 11 was It's Not My. The title of Unit 11 was Shopping. ګرانو زده کوونکو، تاسو ته بیا هم ښه راغلاست وایم. نن ورځ مخکې له دې نه چې دیارلسم څپرکی پیلوو، غوره به دا وي چې تیر څپرکي ته هم یوه کتنه وکړو، ځکه نن ورځ نوی څپرکی پیلوو، خو تیر څپرکي ته یو بیا کتنه کوو چې دولسم څپرکی و. زموږ تیر څپرکی چې دولسم څپرکي عنوان و ریویو، یعنې تکرار او بیا کتنه او مرور. په هغه څپرکي کې موږ د تیرو دریو څپرکو مرور وکړه. د نهم څپرکي مرور مو وکړه چې عنوان یې و مای کلوز، زما لباس. د لسم څپرکي مرور او تکرار مو وکړه، ریویو مو وکړه مای باډي، زما بدن. د 11 څپرکي ریویو او تکرار مو وکړل شاپینګ، پیریدل یا هم اخیستل یا هم هټۍ ته تلل او هر څه د اړتیا وړ چې وي هغه تاسو راواخلئ، هغه ته شاپینګ وایي. نو دا زموږ تیر څپرکی و. Let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 13. We are going to start Unit 13, Lesson 1, and here we have 5 sections to study about them. The first section is Introduction to Unit 13. Here we are going to start for the first time Unit 13, so we should have an introduction to Unit 13, and the second section is daily activities. This section is including the first lesson of this unit, and conversation is the third section, vocabulary is the fourth section, grammar is the fifth and last section, and at the end you have a homework. Your homework is very important. You should examine yourself by doing your homework. نو ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کړو. د نن ورځې لوست ما هم دیارلسم څپرکي لومړنی لوست دی. دیارلسم څپرکی موږ د لومړي ځل لپاره پیلوو. په پیل کې به نو غوره دا وي چې له دیارلسم څپرکي سره پیژندګلوي ترلاسه کړو. دیارلسم څپرکی وپیژنو چې د څه شي په اړه غږیږي. لومړنۍ برخه، بیا دومه برخه زموږ د نن ورځې لیکچر هغه ډیلی اکټیویټیز دي، یعنې ورځنۍ کړنې او ورځنۍ فعالیتونه، چې دا د لومړني لوست لومړنۍ برخه ده. کنورسیشن هم لرو، خبرې اترې چې د څو کسانو ترمنځ حتما ترسره شوي دي. محاوره د وکابولري هم لرو، د لغاتو برخه. په پای کې ګرامر یا هم پښویې برخه لري، او په آخر کې بیا کورنۍ دنده لري، چې کورنۍ دنده مو هم ډیره مهمه ده. تاسو باید ترسره کړئ او خپل ځان هم وازمایئ د کورنۍ دندې په ترسره کولو باندې. So let's start from the first section of our today's lecture, which is Introduction to Unit 13. The title of this unit is Daily Routine, and in this unit you are going to ask and answer about time, describe daily activities, write a short descriptive paragraph about daily activities. ګرانو زده کوونکو، له لومړۍ برخې څخه پیلوو د نن ورځې د لیکچر، چې هغه له دیارلسم څپرکي سره پیژندګلوي ده. او د دغه څپرکي یعنې د دیارلسم څپرکي عنوان یا ټایټل دی ډیلی روټین.
ډیلی روټین چې دی ورځنۍ چارو ته وایي، ورځنۍ چارې، یعنی معمول ډول باندې په یوه ورځ کې موږ هغه تکراري کارونه ترسره کوو. ښوونځي ته ځئ دا یو ډیلی روټین دی، پوهنتون ته ځئ یو ډیلی روټین دی، سم ډوډۍ خوړل یو ډیلی روټین دی، ورځنۍ چارې دی چې معمولا ترسره کیږي. نو دغه څپرکی مو ډیلی روټین ته ځانګړی شوی دی او په دغه څپرکي کې تاسو به چې څه کوئ ask and answer about time، و به پوښتئ، ځواب به ورکئ د څه شي په اړه، about time، د وخت په اړه. described daily activities، تاسو به ورځنی فعالیتونه describe یعنی تشریح کړئ. write a short descriptive paragraph about daily activities، تاسو به د ورځنیو فعالیتونو او چارو په اړه به یو لنډ تشریحي پاراګراف ولیکئ. So let's start our today's lecture. The first title of the first lesson of Unit 13 is Daily Activities. نو ګرانو زده کوونکو راځئ چې لومړنۍ برخه نه پیل کوو. نن ورځ لومړنۍ عنوان د لومړني لوست هغه Daily Activities دي، یعنی ورځنۍ چارې. دغه لومړنۍ برخه د لومړي لوست دلته 4 پوښتنې له تاسو څخه شوي. زه دغه پوښتنه لولمه، ژباړم یې، تاسو هم ښه ورته ځیر شئ چې ځوابونه یې پیدا کولی شئ که نه. The first question is, what time do you do these things? Having breakfast, exercise. تاسو نه لومړنۍ پوښتنه په ورځنیو چارو کې کړې چې تاسو کله دغه شیان ترسره کوئ. کوم په قوس کې بیا تاسو راوړي دي having breakfast، د سهارنۍ ترلاسه کول یعنی د سهارنۍ خوړل یا د ناري خوړل، exercise تمرین کول. دغه دواړه تاسو کله ترسره کوئ؟ تاسو نه پوښتنه شوې. You should find the answer when, what time, exactly what time you're doing these things, having breakfast and exercise. So find the answer for this question, and it's very easy because it belongs to you guys. So the second question is, when do you go to bed? تاسو کله د خوب تخت ته ځئ یعنی کله ویده کیږئ. The third question is, what time do you do your homework؟ تاسو کله یعنی مشخص وخت کله کوم ساعت باندې مو کورنۍ دنده ترسره کوئ. How many hours do you sleep؟ څو ساعته تاسو ویده کیږئ، خوب کوئ. دا هم ډیره مهمه ده چې تاسو ته باید معلومه وي چې څو بجو کې تاسو د سهار ډوډۍ یا چای څکئ یا خورئ، سهارنۍ کوئ، اکسرسایز مو په کوم وخت کې کوئ، تمرین، کله د تخت خوب ته ځئ د ویده کېدلو لپاره، کله مو کورنۍ دنده ترسره کوئ، څو ساعته تاسو خوب کوئ، ویده کیږئ. دا ډیره مهمه ده ځکه چې زموږ ژوند ډیر مهمه ده، باید پوه شو څو ساعته خوب وکړو او دا باید ډیر خوب هم ونه کړو، کم خوب هم ونه کړو چې په دواړو صورتو کې ضرر رسیږي انسان ته. So my dear students, this was the first section of our today's lesson. I mean the first lesson of Unit 13. So let's go to the other part, which is conversation, and here we will start from part A, and in part A read and practice. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. راځئ چې ګرانو زده کوونکو بله برخه ته هم د دغه لوست د لومړي لوست د دیارلسم د څپرکي راشو چې پیل به دوهمه برخه ده conversation، خبرې اترې یا هم محاوره یا هم غږیدل. دغه conversation برخه پیل کوو له A برخه څخه، له A part څخه. په A part کې تاسو ته ویلي چې read and practice، ولولئ، تمرین کړئ. Listen to your teacher، غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته. While reading the conversation، کله چې محاوره لولئ تاسو به غوږ ورته نیسئ، ما ته به غوږ نیسئ. And then practice it with your partner، بیا به تاسو تمرین کوئ له خپل ملګري سره. So I'm going to start the conversation, so you should listen carefully, and if you have any questions you can ask me. So let's start here. The two persons are talking to each other, Naqibullah and Faisal. Naqibullah start the talk and say, how do you spend your days, Faisal? Faisal، ته خپل ورځې څنګه مصرفوي یا یې تیروي؟ دغه ورځ د څنګه مصرفوي یا هم تیروي؟ بیا فیصل وایي well, on weekdays I wake up around 4:30. I pray, then I walk for about 30 minutes and then I have my breakfast. وایي ښه،
د اونۍ په ورځو کې چې شنبه نه تر پنجشنبې د اونۍ ورځې دي، په دغه ورځو کې وایي زه د 4:30 شاوخوا کې around 4:30 4:30 شاوخوا کې راویښېږم. wake up ویښېدلو ته وایي. I pray, then I walk for about 30 minutes and then I have my breakfast. وایي زه قدم وهم د 10 دقیقو لپاره او بیا وایي رښتیا وروسته له دې نه چې دا له خوبه راویښ شي بیا وایي I pray زه لمونځ ادا کوم and I walk for 30 minutes او بیا then I walk نو بیا زه قدم وهم د 10 دقیقو لپاره and then او بیا I have my breakfast وروسته له دې نه مې چې قدم ووهه بیا زه سهارنۍ کوم یعنې ناری کوم. بیا نقیب الله ورته really په رښتیا What time do you go to school? په کوم وخت کې ته ښوونځي ته ځې؟ بیا فیصل وایي I go to school at 6:30 وایي زه په 6:30 ښوونځي ته ځم. نقیب الله بیرته ورته وایي ګرانو زده کوونکو What time does your first lesson start? ستا لومړنی لوست کله پیلیږي؟ بیا هغه وایي It starts at 7 a.m. په 9 بجو د سهار AM د سهار لپاره استعمالیږي. په 9 بجو پیلیږي لومړنی لوست مې. بیا وایي When do you get home in the afternoon? په غرمه کې بیا کله کور ته ځې یا رسېږې؟ بیا فیصل وایي Our lessons finish at 11:30 and I get home at around 12 o'clock. وایي زموږ درسونه د 11:30 شاوخوا خلاصېږي. البته زموږ درسونه په 11 بجو خلاصېږي او زه کور ته د 12 شاوخوا رسېږم. بیا په دوام سره نقیب الله ورته وایي چې What do you do in the afternoon? په غرمه کې ته څه کوې؟ بیا فیصل وایي First I take a shower and then I have my lunch and do my prayer. I sleep for a while and then I water the garden. I study my school subjects for 1.5 hours. ګرانو زده کوونکو بیا فیصل ورته وایي چې په لومړي سر کې زه شاور اخلم یعنې حمام کوم and then I have my lunch بیا غرمنۍ خورم د غرمې ډوډۍ خورم and do my prayer بیا لمونځ ادا کوم I sleep for a while د یو څه وخت لپاره ویده کېږم and I water the garden بیا بڼ ته یا باغ ته اوبه ورکوم I study my school subjects for 1.5 hours زه د ښوونځي درسونه هم په 1.5 ساعت کې لولم. بیا وروسته له هغه نه بیا نقیب الله ورته وایي چې When do you go to bed? وایي ته بیا کله د خوب تخت ته ځې؟ بیا فیصل وایي Well I have dinner at 8:30 then I watch TV and with my family and I go to bed. وایي دی وایي چې ښه زه وایي د ماښام ډوډۍ ډنر د ماښام ډوډۍ ته وایي په 8:30 باندې خورم او بیا ټلویزیون ګورم بیا مې له کورنۍ سره غږېږم او بیا د خوب تخت ته ځم. So my dear students, this was the A part of your conversation section. So I wish you learned. Let's go to the B part here. په B section کې له تاسو څخه پوښتنه کړې چې Do you have enough time for doing your chores? وای آیا تاسو کافي وخت د خپلو کارونو د ترسره کولو لپاره لرئ؟ دا پوښتنه د تاسو ځواب کړئ. C section ته هم راځو. دا یو اکټیویټي ده تاسو باید ترسره کړئ. تاسو ویلي complete the sentences with your timetable. دغه لاندې جملې په خپل مهال ویش باندې تقسیم کړئ. So I wake up کله ویښېږئ مثلا کله سهارنۍ خورئ کله کور د مکتب په تکل پرېږدئ. داس په خپل تصمیمات باندې ډک کړئ. So now let's go to the other part which is vocabulary here. Listen to your teacher and repeat the time. غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته او بیا ټایم تکرار کړئ. دلته څو ساعته دي؟ وایي It's 12 o'clock at noon. په غرمه کې 12 بجې د غرمې دي. په غرمه کې 12 بجې دي. It's 12 PM. PM چې دی وروسته له غرمې لپاره AM مخکې له غرمې لپاره. مثلا بل ساعت دی Is 15 past 3 o'clock in the afternoon. وایي 15 دقیقې تیرې دي له 3 نه په غرمه کې. بل ساعت دی چې Is 7 o'clock in the morning. 9 بجې دي په سهار کې. Is 7 AM. It means also the same like Is 7 o'clock in the morning. 9 بجې د سهار دي. AM سهار لپاره. Is 5 o'clock in the morning. 5 بجې دي په سهار کې. Is 5 AM. So Is 9 o'clock at night. 9 بجې په شپه کې دي. Is 9 PM.
پی ام او هغه نایټ هم هغه پی ام وروسته له غرمې نه ای ام مخکې له غرمې نه. په دې هیله چې دا مو زده کړی وي ګرانو زده کوونکو. بي سیکشن ته هم راځو. in pairs draw clock in your notebooks. ساعتونه رسم کوي په خپلو کتابچو کې. ask and answer questions about time. وپوښتئ او ځواب ورکئ د وخت په اړه. like example, what time is it? ساعت څو بجې دی مثال په ډول. بیا به هغه وایي it's 8 o'clock in the morning. 8 بجې په سهار کې دي. it's 8 am یعنی د سهار am د سهار لپاره او pm د وروسته له غرمې لپاره. So my dear students, this was the vocabulary section. Let's go to the grammar section. Here if you have a table, preposition of time, the وخت توری د اضافت. in the morning په سهار کې, in the afternoon په غرمه کې, in the evening په ماښام کې. So in is preposition of time. on Saturday په شنبه کې, on Tuesday morning د سه شنبه په سهار کې, on Monday په دوشنبه کې. دا هم on preposition of time. at 7 a.m. at 1 o'clock at night. So here at are the preposition of time. So my dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot. So at the end you have a homework. Your homework is very easy. The A and B part of your grammar section is your homework. A part, complete the sentences and then practice it with your partner. And B, make a similar conversation about yourself with your partner. آسانه برخې د ګرانو زده کوونکو A او B برخه د ګرامر د سیکشن د نن ورځې د لوست تاسو کورنۍ دنده ترسره کړئ. اوله کې به جملې تکمیلوئ، بشپړوئ به. دومه کې به هم په همدې ډول باندې یوه محاوره تاسو لیکئ او جوړوئ به. نو تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کوم، تاسو په بښونکي څښتن ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان.